جلیل د 19 کیلومتر په 2 ساعتونو ثابت سرعت سره منډه وهي. ها، نو 2 ساعتونه او ثابت سرعت، دا مهمه خبره دي. تاسو یو معادله ولیکئ چې د جلیل لخوا وهل شوی، لو وهل شوی واټن یعنی ډی کیلومتر، او هغه وخت یعنی اچ ساعتونو ترمنځ اړیکه وښیي چې جلیل یې منډې وهلو لپاره اخلي. نو تاسو دا ویډیو ودروئ او د دې د حل کولو کوښښ وکړئ. نو راځو اوس دا حل او د دې حل لپاره څو طریقې دي. یوه خبره، یوه طریقه دا ده چې دلته مونږ ته ویل کې په ثابت سرعت سره هغه منډه وهي، نو معنا ده چې د هغه وهل شوې فاصله دا به مساوي کیږي یو ثابت عدد ضربې، څه شی ضربې د ده د منډې وهلو لپاره چې څومره وخت دی اخلي. نو دغه کې د معلومولو لپاره کومه طریقه مونږ کاروو؟ دې دپاره مونږ راځو دلته چې کوم معلومات راکړل شوي دا مونږ په کارو ترسو مونږ ترنه کې لاسته راوړو. دلته مونږ ته وایي چې 19 کیلومتره فاصله چې هغه ووهي، 19 کیلومتره دا مساوي کیږي له څه سره؟ دې وخت کې وخت یې مساوي کیږي یو ثابت عدد کې ضربې، څه شی کې ضربې؟ 2 ساعتونه. دلته لیکو 2 ساعتونه یا اچ باندې مونږ خیو. نو اوس به کې څنګه لاسته راوړو؟ دې لپاره څو طریقې دي. یوه طریقه ده چې مونږ دواړه خواوې په 2 ساعتونو یا 2 hours دا به پوره ولیکو، په 2 ساعتونو باندې ویشو. نو دلته به شي 2 hours او دلته هم په 2 ساعتونو باندې دا ویشو. نو دا به له دې سره ختم شي. دلته به مونږ سره کې مساوي پاتې شي، کې مساوي شوله 19/2 کیلومتر/ساعت. 19/2 مساوي کیږي 8.5 کیلومتر/ساعت سره. نو اوس که چیرې مونږ راشو او پوښتنې ته بیرته، او دلته مونږ ته ویلو چې د ډی او اچ ترمنځ اړیکه وښایي، نو مونږ لیکو چې ډی یا وهل شوی واټن دا به مساوي شي. اوس مونږ سره د کې د تناسب ثابت قیمت شده چې څو دی؟ 8.5 دی. لیکو چې ډی به مساوي شي 8.5 ضربې څه شي سره؟ ضربې اچ سره. او که د دې واحدونه ورسره لیکو، نو دا ډی یعنی واټن به مساوي شي 8.5 کیلومتر/ساعت ضربې ساعتونو سره، کوم چې دلته مونږ ته راکړل شوی. دا زموږ ځواب شو.